یو لاروی و مسافرم بهار نه لرمه د خپل وجود راته سور اور شو قرار نه لرمه چا لګولی دي دا شمې په مزار کې زما زما د زخمونو روښنایي د زیار نه لرمه ستاسې وږې ما ویل تارتار ګریوان به ټول شي په وجود کې زما اوس د شلیدلو ګریوانونو شمار نه لرمه ستاسې وږې او سرګردانه جنازه د منګل او چیرته مړیو